शहीद डॉक्टर नजीब संग द जलालाबाद जगड़ के मुजाहिदीन या CIA ओ द पाकिस्तान कमांडोयानो त माते वरकड़ा मुजाहिदीन सु खुगुन लिदली वले इस्मत खानी साहब द वतन ये वडीर मुहिम तारीखी पे खसत कड़ी द चिता सुते यदि वीडियो की शरीक हो द हकीकतन डक वीडियो तर पाए ओ गुरी ओ मिनी टीवी चैनल हम सब्सक्राइब करे। इस्मत खानी ली की जमा द ब्रीतुनो किसा پا پی خور که دا پسرلی دا وگمو سپی پا زور که وی تو دو خورست پا ورز زیادی دل اخوا دا عرب و کاروانو نو چی را روان و هدف دا جلال آباد فتح و موگ طول پا دی باور و چی جلال آباد پا همدی و ورزو که دا مجاهدینو لاس تورو لیگی دا هود نهویشتم دا او دیار لسه وشپیتم هجری المزکال پای تا پرسیدو و اوازی وی چی دا جلال آباد لنیولو سرسم بشپارس اسلامی هوادون و حد تا امریکا هم دا مجاهدینو موقت حکومت پرسمیتو پی جنی په پیښور کې د مجاهدینو د میډیا او اطلاعاتو ګروپ ښه مصروف و د بهرنۍ ژورنالیستانو بهیر ډیر ګړندی را روان و مصاحبې وې مرکې وې او تلویزیوني ویناوې وې چې جهادي رهبرانو به کولې هر یو د بری پر نیلی سپور و مولوي محمد نبی یو عرب ژورنالیست ته په مرکه کې وویل کله چې له افغانستان څخه را مهاجر کیدلم نو پاکستان ته مې دا لنډۍ وویله پیزوان مې خړو اوبو در وړ په غم شریکه یاره نیسه ګودرونه اوس چې له پاکستان څخه ځم نو دا لنډۍ ورته وایم سبا مې بیا د کډو وار دی پر سر به لنډې چلوم پر زړه غمونه مولوي محمد یونس خالص چې ټوکمار او کلاسیک پښتون ملا و د ملا محمد نبی د لنډیو په ځواب کې وویل چې ملا وروره والله که دې یا کډه بار شي یا کډه وچلوې د خالص تبصره ټکي پټکي رښتیا شوه ملا نبی په پېښور کې پاتې شو او د کابل هوا بده پرې لګېده په پېښور کې خلک پاندېښنه کې وچې پر جلال آباد په چور ګډ شي ځکه د تورخم او لنډي کوټل ګنډې مارانو هم له ځان سره رسۍ او ترنګړونه اخیستي وو چې جلال آباد فتح کړي اخوا د پاکستان پوځ هم لړزېدلی وو او د جلال آباد فتح یې د کشمیر ګڼل بلل د پاکستان په سیاسي صحنه کې د بوټو مخالفینو مسلم لیکیانو جماعتیانو او د ضیاءالحق ملاتړو شعار ورکاوه چې تم نے بنګال دیا هم نے کابل لیا یعنی تاسو بنګال ورکړ یا و موبایلو مو کابل واخیست یعنی کابل مو وګاټه پاکستانی ستراتیژیستانو په کابل کې د اوږدې مودې لپاره د وینو او اورونو لوبې ته نقشې او دسیسې جوړولې افغانی هوښیار سیاسي څارونکي په اندېښنه کې و چې پاکستان د افغانستان کورنۍ جګړې ته لمن وهي خو پاکستانی سیاسیون بیا په دې عقیده و چې د روسانو تر وتلو وروسته اوس افغانستان زموږ خپل مال دی د پاکستان د پوځ کمانډو غونډه چې دوی ورته د SSG ویل د ځانګړو خدماتو چټک ګروپ لنډي کوتل او جمرود ته راکوچېدلي وه او تر نیمایي زیات یې د جلال آباد په فارمونو کې ځای پر ځای وه په همداسې یوه شپه چې د هود نهویشتمه وه زه له څو بهرنیو ژورنالیستانو سره جلال آباد ته ولاړم چې د فرانسې لوموند ورځپاڼې ته یې کار کاوه او د یو نوم یې سب استن وه مجاهدینو عربي داوطلبانو او د پاکستان د پوځ کمانډوګانو په پرله پسې توګه پر جلال آباد سکر شل RPG او د 2 ملي متر توپونو ډزې کولې پر دې سربیره نور اصلي وسایل او جنګي ابراز هم و چې د جلال آباد هوایي ډګر مرکز او ټوله سیمه یې لویشت لویشت په ګولۍ ویشتله څه سر دې ګرځوم محشر و قیامت و داسې قیامت چې زوی له موره بېزاره و او مور له زویه د جلال آباد په فارمونو کې یو جهادي مشر اعلان وکړ هر څوک چې د لسو تنو شهیدانو قرباني ورکړي نو یو را ډاټسن به وګټي یعنی د لسو تنو افغان مجاهدینو د سر قیمت یو ډاټسن ده سهار و چې د افغان وطن غرور په ایشیدلو شو یعنی جوش یې وخوړ بس شګې سوزان مځکه اسمان تیریږي او لوټې هر څه خورېدل او لکه د غیبو چې لښکر راغلی وي یو ځل د پاکستان د تهاجم پر ضد هر څه راپورته شول جګړه سخته شوه او د پاکستان د سپیشل سرورز ګروپ د کمانډو لښکر چې د مجاهدینو په کولونه یې پر سر و داسې تار و مار شول لکه د اوړي په ګرم موسم کې چې د پاخه توت څانګه په لغته ووهې ټولو د پر شا منډه شروع کړه ما او فرانسویانو هم را منډه کړه موږ د پهلوان سید محمد له مجاهدینو سره تللي وو خداس د زموږ ساتونکي وسلوال کوچیان پر کومه ولاړل خو موږ تر لنډې منډې وروسته یوه پوسته ولیدله چې درې واړه عسکر پکې وژل شوي وو فرانسوي ژورنالیست غوښتل چې د افغان عسکر د جسدونو عکسونه واخلي پوستې ته ورغلو څه ګورو چې درې تنه بریتور ځوانان په وینو کې لانده پراته دي یو پر تندي ګولۍ خوړلې بل پر ټټر لګېدلی دا بل چې تر ټټر لږ څه را لاندې لګېدلی و د یوه وینه د ریګ
پر بوری راتوی شوی و د دې بل وینه د پوستی په منځ کې سره غونډه شوی و او د دریم د وینه فواره د پوستی پر دروازه را بهیدلې و زما پر وګو د ناستو ملایکو خبره ومني زما ګناګار دا ممني دومره ښکلا ما په ژوند نه ولیدلې لکه په هغه ورځ چې ما د وینې ښکلا ولیده ته وایې د جګدلک سره یاقوت دی ته وایې د کندهار د پخوا انارو د دانو سوروالی دی ته وایې د ناوې د خپې په نکریزو سور رنګ دی وا وا دا د قربانی رنګ دی د پوستې په منځ کې درې تنه بریتور ځوانان پراته دي او پس له مرګه د افغان فرهنګ په رسا ژبه د تاریخ له موزیک سره دا لنډۍ زمزمه کوي زما پر قبر لاړې توف کړه چې مې د نن ګولۍ پر شا خوړلې وینه اخوا د جنوب په لور مغل تختی او هلته د خیبر دره د خوشحال خان خټک دا شعر وایي ننګیالي د ننګ لپاره هر څه لګوي اور سر په دار لک شوی ښه دی نه لکه شوی په پیغور زما تر سترګو پر اوښکې تویدې فرانسوي راته وویل زړه دې خوږ شو ما ورته وویل نه اوښکې نور نه تویوم غواړم د دغو بریتورو تقلید وکړم د دوی د قربانی تصویر د افغان غرور افغان شرف افغان عزت او افغان ننګ له رنګ سره ګډ کړم او ابدیت ورکړم ای زما کمزوره قلمه دا ستا د وس خبره نه ده دا ستا کار نه دی